من د مجاهدين قولي كارمان زمن د عقيدي يو يو معشوم د نابغه په مسلک روان است. تاسې فکر م کوه چې په دنیا کې یو نابغه و. نابغه موجود و، هغه د دنیا نه لاړو. مفتي نعمان موجود و، هغه د دنیا نه لاړو. اوس زمن د هغوی غوندې سلګونه او زرګونه خلق څه تیار او څه د تیارېدلو میدان ته را روان.